الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم قد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم صدق الله العظيم. کما اساسی موضوع چې سورت هغه په مختلفو طریقو باندې و مختلفو اسلوبونو باندې تاسو ته مخې ته راوړي نو هغه مسله د انفاق فی سبیل الله ده او د هغې وجه اصل کې دا ده چې په حدیث کې راځي دا مال دا شقیق او خپل رور دی د انسان مال او دولت دی دا د انسان هغه رور دی چې د مور او پلار دواړو نه پیدایي نو دا سړي ته ډېر ګراني د دې ورکول هم ورته ډېر زیات ګراني د دې وجې نه الله رب العزت په مختلفو طریقو باندې په سوره حدید کې د بندګانو نه مطالبه کوي د انفاق فی سبیل الله او انفاق فی سبیل الله د دین د غلبې دپاره دا یو زبردست شی دی ځکه دا جهاد بالمال دی او چې کله مؤمنانو کې د انفاق جذبه ژوندی او انفاق فی سبیل الله کوي نو غریبانان مسلمانان به چېرته د ګمراهو په لارو باندې د بېدینو په لارو باندې د پیسو په هوس او لالچ باندې به نه ځي د دې وجې نه د انفاق بے اندازې اهمیت دی نو الله فرمایي چې آمنو بالله اے مومنانو په الله ایمان راوړئ ورسوله او د الله په پیغمبر باندې ایمان راوړئ په الله باندې د ایمان د راوړو معنا دا ده چې الله یو هستی ده او موجوده ده او چې دا نو یوه ده یکتا ده او بیا دغه د اعلی ترین صفتو مالک دی رب دی او خالق دی او مالک دی کارساز دی حاجت روا دی او په پیغمبر باندې ایمان معنا دا ده چې دا الله حق پیغمبر او آخری پیغمبر دی او د چې د الله د طرفه سره وړي دا د من نه تر عنه پورې ټول حق او رښتیا نو معنا دا شوه وانفقوا لهم وانفقوا او دریم حکم دا دی چې تاسو وانفقوا مما جعلناکم خرچ وکئ مما بعض د هغې مال نه دا من ما کې د مال تبعیض دپاره دی ټول مال ادا چانه نه غواړي یہ قرآن کې به راشي په خپله باندې وانفقوا مما جعلناکم خرچ کوي بعضې د هغې مال او دولت نه جعلناکم مستخلفین فی چې ګرځولي دي موږ تاسو لره خلیفګان نایبان په دې مال کې د دې یوه ترجمه دا ده د چا خلیفګان یې زما الله وایي زما ځکه دا مال ما پیدا کړی دی دا مال زما دی او دا مال ما تاسو له درکړی دی تاسو مې خپل نایبان مقرر کړي یی د دې په تصرف کې او د دې په لګولو کې تاسو به دا زما نایبان به او قانون دا دی چې نائب
دا به د منوب د ارشادات او هدایات مطابق با تصرف بکئی او بیا یا مستخلفین فیه معنا دا چې دا تاسو الله په دې کې خلیفګان او نائبان ګرځولی یی د مخکې قومونو دا نن چې کم پټه او کوټه دا کم مال او دولت دی دا پرون د بل سړی نن ساره او بل ورځ به بل شي نو چې کله دا مال زما دی او ما تاسو پکې خلیفګان مقرر کړي یی او زه درنه اوس مطالبه کوم چې دا مال ولګوئ زما د دین د غلبې لپاره نو تاسو پکې څنګه پسو پیش کوئ دا یو سړی وایي که نه چې این امانت چند روز ماست این امانت دا د دنیا د اساسو ته اشاره ده این امانت چند روز ماست دا د دنیا اساسی دا یو امانت دی چند روزه زمونږ سره چې څونه زمونږ را ژوند الله موږ له راکړی دی او در حقیقت مالکی هر چیز خداست او په حقیقت کې د هر شي مالک الله دی فالذین آمنوا منکم پس هغه کسان چې ایمان راوړي ستاسو نه وانفقوا او خرج کوي لهم اجر کبیر د هغې لپاره لویه مزدوري ده اجر منکر کو او به موصوب که په کبیرون باندې ابو سعود وی دا اشاره ده چې دا اجر ډیر لوی دی وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وما لكم سمانع دے استاسو دا پارا سشی منع کری یی وما لکم سمانع دے تاسو را سباعث دے پتاسو باندی لا تؤمنون باللہ چیمان نراوڑی پا اللہ باندی آخر آغا معنی او خواهی کنا چی ولی پا ما بانی ایمان نراوڑی حالانکی دا سندا چیگین تاسو لچا دعوت نه در کړي او ګند تاسو ر دې مسلې نه خبر شوي نه یي تاسو ر پاره ما د تمام جهان سردار هغه می تاسو ر پاره داعی ګرځولې دی والرسول يدعوكم او رسول الله صلی الله علیه وسلم رابلی تاسو را تاسو له دعوت در کوي او ست دعوت در کوي لتؤمنوا بربکم په دې خبره تم رابلی چې تاسو یقین او ایمان راوړئ په خپل پروردگار باندې وقد اخذ میثاقکم ان کنتم مؤمنین او یقینا اگست د الله تاسو نه کلک وعده درنه اگست دا عهد میثاق دا په حدیث کې راځي چې الله رب العزت د آدم علیه السلام په شا باندې د خپل قدرت لاس راخ کو او چې څه بچي تر قیامت پورې کیږي دا ټول پیدا شو د میګانو سرو میګانو په صورت باندې او بیا ټول الله مخاطب کړو الستو بربکم ورته ستاسو پروردگار نه یما نو موږ ټول جواب ورکړو بلا ولې ته نه ته زمونږ پروردگار دا عهد میثاق دی نو الله ته اشاره کوي وقد اخذ میثاقکم او حال دا دی چې یقینا اگست د الله ستاسو نه کلک وعده په عهد میثاق کې او بیا پیغمبرانو علیهم السلام دا سلسله چې جاری ده او دا آسمانی کتابونو دا وحی چې را روانه ده دا ټول دا عهد میثاق د یادګرنې دپاره دا الله را لیږي ان کنتم مؤمنین که یی تاسو ایماندار په نفس الامر کې او حقیقی مؤمنان یی نو بیا به تاسو دا کار کوئ
دا قد اخذ میثاقکم معنا یو دام ده چې الله تعالی د انسان په دې بدن کې داسې دلایل قائم کړي دي چې د هغې په وجه باندې سړی الله پېژندلی شي، د الله قدرتونه پېژندلی شي. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات. هو الذي الله غزات دے ينزلو چرا کوزئی او نازلی على عبده پخپل بندہ محمد علیہ السلام بانے آیات بینات اغا آیاتنا اخکارا گنی موجزی دی او دا ټولو غټلو یا موجزہ قرآن شریف دے او دار پیغمبر خدا دا سے موجزہ دا المعجزة الخالدہ دا به قیامت پوری دا رسول الله معجزه ده چې تمام دنیا یې چیلنج کړې ده چې راشئ که دا انساني کتابي تاسو هم ساز کوئ، ټول نه شئ لږ صورتونه ساز کوئ، دا نه شئ یو صورت ساز کوئ، اوسه پورې چا یو هم ساز نه کوي، بلکې زمونږ دا ایمان دی چې د یو آیات مقابله هم د قرآن څوک نشي کولی. اللہ غزات ينزلو على عبده چرا کوزئی پخپل بندبانی آیاتون اخکارا د سر پارا پیغمبر ته دا آیاتون راګری دي دا داسې کنه داسې ګرځئ را ګرځئ به داسې ختمونه متونه پې کوئ او دې باندې به سرسایهګانې به راټولوئ او که نه دا قسم کار به کوئ او که مال هم دا کېده نو بره په ور کې بیا ځوړند کوي او لاندې به ترې مالو باسئ او که کور ته هم ناوې راوسته نو بس قرآن به ورله پکې کوي چې تا دا قرآن و چې دا کور به ورانې پوهېږئ پرې باندې مونږ قرآن دې دپاره استعمالوو د پرېوتو خبرو دپاره حالانکه قرآن چې د کوم غرض دپاره راغلی الله فرمایي لیخرجکم من الظلمات الی النور دې دپاره چې روباسي دا پیغمبر د دې آیاتونو په ذریعه باندې تاسو لره د تیارو د شرک او د کفر نه د تیارو د ګناهونو او د ظلمتونو نه الی النور نور د توحید ته نور د ایمان ته نور د اسلام ته نور د تقوا او د پرهیزګارۍ ته وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ او یقیناً دے اللہ پتا سبحانی لرؤوف بے انداز مہربان او رحیم زیاد مہربان دے او بیا اللہ تعالی دا انفاق فی سبیل اللہ دی صورت اساسی موضوع دا نو آلتے ویلی ورتا چې دا مال زما دی او تاسو مې خپل لاعبان کړي یئ زه در نه اوس ټول نه غواړم یو برخه در نه غواړم ولې نه راکوئ اوس دلته ورته وایي وما لکم الا تنفقوا فی سبیل الله وما لکم سمانع دی تاسو لره څه چل در باندې شوی دی الا تنفقوا چې تاسو خرچ نه کوئ فی سبیل الله فی په معنا د لام ده لإعلاء کلمت الله ولی خرچ نه کوئ د الله د دین د غالب کولو دپاره د الله د دین د لوړولو دپاره د الله د دین د نافذ کولو دپاره او ولې مال نه لګوئ د کفر د مینارونو د ماتولو دپاره او حال دا دی ولله میراث السماوات والارض او حال دا دی چې د الله د پاره دی میراث د اسمانونو ځمکو اسم د نه پاتې کېږي ما ته پاتې کېږي ولې د اجر او ثواب نه ځان محرومې ولې نه راکې الله وایي که نه راکې هم ما ته پاتې کېږي هسې ځکه د اسمانونو او د ځمکو وراثت او د لوی او د وړې خبرې وراثت دا د الله دی اللہ با پاتی دنیا کی با ہیچ سوک پاتی نشی لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل
اولئک اعظم درجة من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبیر. کلا چې اسلام ته د نفقې ضرورتي او کله اسلام ته ستا د نفس ضرورتي او په دې وخت کې ته د الله په دین باندې خرچ وکړې او د خپل نفس په جهاد کې وړاندې کې یو دا ټیم دی چې اسلام ته انتہائی ضرورت دی. اسلام انتہائی بے یار و مددگار دے. مسلمانان انتہائی غریبانان دی. په دې وخت کې یو سړی د الله لار کې ورکړ کوي. په دې وخت کې یو سړی د اسلام مرسته کوي. په دې وخت کې سړی جهاد فی سبیل الله کوي. د دې سړي اجر او د هغه سړي چې کله اسلام ته د مال ضرورت کم پاتې شو، د اسلام مددگاران بے شمار شو، معاونین بے شمار شو، ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا شو. اوس یو سړی دې وخت کې خرچه کوي، په دې وخت کې جهاد کوي. دا خلق د هغه مخکنو خلکو نه په درجه کې ډېر پاتې دي. هغه وخت اسلام ته د مال هم ضرورت و او د جهاد هم ضرورت و. د فتح مکې نه وروستو هغه دواړه ضرورتونه تقریبا ختمېدونکي. په دې وجه باندې قرآن فرمایل لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح، ندی برابر ستاسو نه کسان چې خرچه کوي مخکې د فتح مکې نه، وقاتل قبل الفتح، او جهاد کوي مخکې د فتح مکې نه. اولئک دا کسان چې مخکې خرچه کوونکي او جهاد کوونکي دي، اعظم درجه ډېر لوی دي درجې په لحاظ سره من الذین دا هغه مؤمنانو نه انفقوا من بعد وقاتل چې هغوی خرچه کوي پس د فتح مکې نه او جنګ او جهاد کوي پس د فتح مکې نه. درجې لاندې ده. نور دا هم خدای بخلي دي. د جنت وعده د فریقینو سره ده، خو جنت به علت تفاوتی ګورې. جنت کې به درجات دا د اعمالو په وجه د ډیرو اعمالو خو اعمالو به ښې درجې وي، او د متوسطو به متوسطي او د ادنا به ادنایي. ځکه وایي وکلا وعد الله الحسنى وکلا من الفریقین، هر یو د دې دواړو فریقونه چې کب مخکې نفقه او جهاد کوونکې د فتح مکې نه وي او که نفقه او جهاد د فتح مکې نه وروستو کوي، وعد الله الحسنى، د ټولو سره د الله وعده د جنت ده. نیکه وعده ده، د نیکۍ وعده ده، یعنی د جنت وعده ده. دا دواړه به جنت ته ځي. والله بما تعملون خبیر، الله پای چې تاسو کوئ خبردار دی. دریم طریقه الله استعمالی. خدامال درته وایم چې اولګوئ زما په لار کې، زما دی ته مې نایب کړی، دا مال ولګوه. درته وایم دا مال زما په لار کې ولګوه، فقیرانو مسکینانو باندې ولګوه، که نه اسم راته پاتې کېږي. د ځمکو د اسمانونو وراثت الله وایي دا زما دی. درېیمه خبره ورته دا کوي که دې ته نه تیارېږي چې اسې راکې نو په قرض یې راکړه. قرض دې ته وایي چې به ته ضرور واپس کوې. نو الله مهربان وایي زما مال دی او تاله مې درکړی، مال ته قرض راکړه. د دې وجې نه یهودو ملعونانو چې دا آیات نازل شو، هغوی راغلو پیغمبر خوا ته چې ستا خدای خو فقیر شوی دی او موږ مالدار یو، موږ نه اوس غوښتنې کوي. او د الله نو الله تعالی په دې باندې قحط راوسته. ویل د الله لاسونه تړلی شوي دي،
نو جواب راغی د الله لاسونه مبسوطتان کولاو دي خرچه کوي چې الله خوښه شي. او بل یدا د الله ویل د یهودو ملعونانو لاسونه تړلې شوي دي بخیلان دي. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا څوک دی هغه چې قرض ورکي الله لره قرض حسن. قرض حسن دی ته وایي چې رستو پکې ځباتنه نه وي. چا سره پیسې ورکي هغه ضرورت و نو بیا هغه تاله خپلې پیسې هم درکي او ته به یې په بعضو موقعو کې وی مړه وږې تږې وې راګیر شوی وي زما په مال او دولت باندې دې ترقۍ ته رسېدلی. دې ته وایي ځباتنه. دې ته وایي قرآن کې من. او دې سره دغه څه ښیي چې کړي دي دا ټولو ته تیلې لګي. فیضاعفه له په دوشن کوي الله دغې بنده لره دا مال او دولت وله اجر عظیم او دغې بنده د اجر کریم دی بنده لپاره مزدوري مزیدار ده. اجر کریم چې ذکر شي مراد تېنه جنت وي. اوس قیامت کې چې کله فیصله وشي جنت ته رتلو جهنم ته رتللو نو هلته به د ایمان په مقدار باندې خلکو ته رڼاګانې میلاو شي. ځکه چې په پول صراط باندې به انتهایی تیاره وي نو تقسیم به وشي. نو دا ډبړي منافقان چې دي دی خبرې مؤمنانو کې سر ور کړی و که نه. کافران خو به جهنم طرف ته روان کی او دا ډبډیان چې کوم دي دی خو رستو رستو مؤمنانو پسې به په دنیا کې د خپل اغراض او مقاصدو لپاره منډې وهلې اوس به مسلمانانو سره روان دي. او چې کله پولیس صراط ته ورسي فوراً به د منافقانو په بیټریانو کې چارج ختم شي په توره تیاره کې به پاتې شي. دوی به مؤمنانو ته چیغې کې مؤمنانو ولې تاسو سره موږ په دنیا کې نه وو هغه چې مونځ به هم در سره کوو په جومات کې هغه روجې چې به هم در سره نیولې زکاتونه به هم در سره ورکول هغه حجونه به هم کول او هغه جهاد کې به هم در سره کله کله موږ لږ لږ شاملېدو. د سرالو السلام علیکم السلام علیکم لمبر به ولګو بیا په طرف کور ته لاړ لږ مونږ ته ودرېږئ رڼا راکئ مونږ له. وایي یوم یقول المنافقون هغه ورځ یاده کوي چې وایي به منافقان سړي والمنافقات و منافقان زنانا چاته به وایي للذین آمنوا مؤمنانو ته به وایي انظرونا لږ انتظار وکئ موږ ته جي دلته لږ ودرېږئ نقتبس من نورکم چې والو مونږه ستاسو د رڼا نه پاتې شو منځ کې ښه. ویوم تر المؤمنین والمؤمنات اینی به ته مؤمنانو سړو مؤمنانو زنانو لره یسعی نورهم بین ایدیهم منډې به وهي رڼا د دوی مخې د لاسونو دوی ته او بایمانهم او په ښي طرفونو باندې بشرا ورته وایي به بشرا لکم اليوم زیرې دی ستاسو دپاره نن ورځې زیرې سره جناتون باغونه دي تجري من تحت الانهار چې بهیږي به لاندې د دې نه مختلفې ولې خالدین فیها همیشه به اوسیږي په دې کې ذلک الفوز العظیم دا کامیابي لویه. الله وایي هغه وخت هم رعایت کوي هغه ورځ هم رعایت کوي. یوم تر المؤمنین والمؤمنات چې ویني به ته مؤمنانو سړو او مؤمنانو ښځو لره یسعی نورهم منډې به وهي رڼا د دوی بین ایدیهم مخې د لاسونو ته یعنې مخکې به هم ترې رڼا روانوي و بایمانهم او په ښي طرفونو باندې هم
مومن ته به دوه لیټونه لګېدلي، یو به مخامخ لګېدلی او یو به ورته په ښی اوږه باندې لګېدلی، او دا دواړه به ورته لار ښایي، او دا دواړه په انسان کې معزز ځایونه دي، بدلی په دې میلاویږي، او زیری به ورته وایي بشرا لکم اليوم، فرشتې به وایي خوشخبري ده تاسو لره نن ورځې چې هغه جنتونه دي، باغونه دي، چلیږي به لاندې د اونو د هغې نه، یعنې د هغې د ماڼو د بنګلو نه، الانهارو مختلفې ولې 4 قسمه، د ګبین واله، د اوبو واله، د شرابو واله او د پیو واله. دا خالدین فیها دې ته وایي اتمام نعمت. یو ځای ته ورغلی یو ډېر مزېدار ځای دی، خو ټیکټ دی په 100 روپۍ اخیستی دی، او ګنټه نیمه هلته ته سیر کې، او بیا هغه سړی ویل شا به روځې هلکه، سړی و چې د سره راغلی نه وی دې ته، بیا ترې چاړنې کېږي. نو قرآن فرمایل جنتي چې جنت ته لاړ شي نو دا ارمان به پوره شي چې دا به ورته نه ویلی کېږي دا ځای پرېږده لاړ شه، یعنی په جهنم کې په جنت کې به بې دخلي نه وي. او د هغې وجه دا ده چې قرآن ویلې خالدین فیها، همیشه به اوسیږي په دې کې، همیشه. همیشه به اوسیږي په دې کې، همیشه. ذالک هو الفوز العظیم، دا لویه کامیابي ده، لویه کامیابي. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. څوک اور نه ډړې ته کړی شو او جنت ته وردننه کړی شو، یقینا دی کامیاب شو. لویه کامیابي د مؤمن دا ده چې الله یې د قیامت پر ورځ معاف کړي او جنت ته لاړ شي. اوس د دې مقابله کې منافقان، یوم یقول المنافقون والمنافقات، هغه ورځ هم ځان سره یاده کوي چې وایي به منافقان سړي او منافقانې ښځې چاته وایي للذین آمنوا ایماندارو ته انظرونا موږ ته لږ انتظار وکړئ، لږ راته ودرېږئ جي. مؤمنان به ډېر تیز دي، د ایمان هغه جس او د ایمان هغه قوت به پکې رسېږي او بار شوی، منډې به وهي، په تیزۍ به رواني، او د دې د خپې به کار نه کوي د منافقانو دا. څه کوئ را باندې نقتبس من نورکم، چې والو در نه منګه لږه رڼا چې په پورې سرات پې پورې ځو. قیل ارجعوا وراءکم، اوبه ویلی شي ورته د مؤمنانو د طرفه یا د فرشتو د طرفه، ارجعوا وراءکم، واپس شئ شاته. د فرشتو د مؤمنانو مطلب دا دی چې دنیا ته واپس لاړ شئ، دا نور هلته ګټلی کېږي، دا هلته کسب کېږي، دا په دارالعمل نه تاسو راغلي یئ، دارالعمل ته واپس شئ. دا دارالجزا کې نه میلاویږي، دلته بدلی میلاویږي. لاړ شئ، دا نور به تاسو سره هغه ځای نه میلاویږي، واپس شئ. او دا ورپورې استهزا کوي. منافق ټول عمر د خدای او د الله د رسول او د الله د کتاب او د مؤمنانو هتک کړی دی، او ټول عمر ورپسې استهزاګانې کړي دي. فرشتې ورپورې استهزا کوي، مؤمنان ورپورې ټوکې کوي. فالتمسوا نورا، طلب کوي تاسو هلته او نور رڼا لره. د دوی خدا خیال راغی د منافقانو که سره محشر یادوي چې د کوم نه موږ را روان شو، نو دوی به واپس شي. دي مفسرینو لیکلي دي چې دوی اخوا مخکې اخوا به متکه توره تیاری، بدلته به یو دیوار به راکوشي او د په دې منځ باندې به ولګي او پای کې به دروازه ولګي، او د دروازې دننه حصه به جنتي او رابار حصه جهنم ته حواله شوه.
منافق په دقه ځای کې په جهنم کې ګیر شي. نو وایي فضربا بینهم بسور له باب، پس اوبه وهلی شي په منځ د مؤمنانو او منافقانو کې بسور یو دیوار، یو غټ دیوار به ووهلی شي، له باب چې د هغه به دروازه وي، باطنه دننه حصار دی دروازې، فیه الرحمه پای کې مهرباني د الله دی، جنت دی د مؤمنانو هغه طرف دی، وظاهره او بار طرف د دې دیوار من قبله د جانب دغې نه به العذاب عذابونه وي. د دې دیوار په دې دروازه کې دننه هغې طرف ته جنت دی کوم چې د مؤمنانو حصه ده، او دا ظاهر طرف چې دا رابار دی دا د الله د عذاب نه ډک دی. ینادونهم دا منافقان به چغې کي مؤمنانو ته، ینادونهم چغې به کي ورته، او چغه به دای الم نکم معکم، ولې موږ تاسو سره نه وو په جوماتونو کې، په منځونو کې، په روژو کې، په زکاتونو کې، په جهادونو کې، په حجونو کې موږ تاسو سره نه وو. د مولانا سرپرست خان صاحب په دې راه سنت کې پخوا دا یو حدیث ما لیدلی و چې داسې زمانه به راشي چې جومات به د منځګزارو ډکي خو مومن به پکې نه. په خبره پوهېږئ که نه؟ جومات به د منځګزارو ډکي خو مومن به پکې نه. الله د دې حالت نه موږ وساتي چې لګیا دي چې منځونه کوي او پیغمبر خو مومن پکې نشته، نه تش منځونه کوي که نه. بار که بیا د الله په دین خلک لوبې کوي، په الله پورې ټوک کوي، د بیا تندی نه ځای کېږي، د تندی تش په سجدو تور کړی دی او دی له زور ور کړی دی. والله که پرې سجدو رانه خلاص شي چې د الله په دین باندې خلک پرېږدي، ټوکې ور پورې کوي، مسخرې ور پورې کوي، او ته په نور اوتو بوتو باندې سر شوی او بیا د الله نه هلته عوضونو بدلې غواړي. نو وایي مؤمنان به ورته وایي قالو بلا، او به وایي ورته جنتیان بلا حق ده، بلا حق ده، حق ده. تاسو یقینا موږ خبره ټولو محاذونو کې وایي ولکنکم فتنتم انفسکم، لیکن وایي تاسو فتنه کې اچولي تاسو خپلو ځانونو لره. دا هر څه موږ سکول خو پټې پړه کې همدردۍ هم د کوپر سره وي، د بېدینو سره وي. وتربستم او انتظارم کو په خلاف د الله د دین او زمونږه په دې انتظار کې ناست وي چې نن دی که سبا د اسلام به ختم شي، مسلمان قوم به ختم شي، دا دنیا به د امن نه ډکه شي، دا جګړې به ختمې شي. دې ته دوی امن وایي. بېایمانان اسلام د امن سبق ورکوي، د مینې او د محبت سبق ورکوي، د ورورولۍ سبق دا اسلام ورکوي. کفر سر تا سر شر او فساد دی. او ورتبتم شکونه کړي تاسو د الله په یووالي کې، د پیغمبر په حقانیت کې، د اسلام په کمالیت کې، د مؤمنانو په باره کې تاسو شکونه کړي. او وغرتکم الامانیو، او دوکه کړي تاسو لره هغې ارزوګانو. مړه خدای غفور رحیم دی چې ټول بخي، ما او تا به هم پکې وبخي. مزې کوه. او په اسلام کې دا فنون لطیفه چا منع کړي چې ګډېږه پکې مه، بربنډ پکې مه ګرځه، سود پکې مه کوه، دروغ پکې مه وایه. دا چا ویلي دي؟ دې ته فنون لطیفه وایي. او ډمې ته چې کوم دی ګلوکاره وایي. پوهېږئ دا ګلوکاره ده، ګلونه پیلي ده. دا بل ټکې ووایه هغه د دو هغه تعبیر وکړه د ګلوکار په ځای باندې. نو ځکه وایي وغرتکم الامانیو، دوکه کړي دي تاسو لره ارزوګانو. د امانی معنی ارزوګان هم دي او د امانی معنی دروغ هم دي. دوکه کړي تاسو لره دروغ او د دروغجنو دروغو،
حتی جاء امر الله، حتی چې د الله حکم راغی نو مړه شوئ. دلته د امر الله نه مراد موت دی. حتی چې راغی تاسو ته حکم د الله یې مړه شوئ. وغرکم بالله الغرور، او دوکه کړي دي تاسو را په الله باندې شیطان دوکه باز. د غرور نه مراد شیطان دوکه باز دی، هغه دوکه کړي وای. او دا به ورته ویل چې الله غفور رحیم. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا ومأواكم النار وهي مولاكم وبئس المصير. فاليوم پسن ورځ یعنې د ورځ په ورځ د قیامت باندې لا يؤخذ منكم وابه نه اخیستی شي، نه به اخیستی کېږي تاسو نه فدیتون څه بدله چې ځئ مال ورکوئ ځان خلاص کوئ. ولا من الذين كفروا، دا خو منافقانو څخه خبره وه. ولا من الذين كفروا، نه به د کافرانو نه څه فدیه قبوله شي. نو بیا مأواکم النار، ځای د اوسېدلو ستاسو اور دی. هي مولاکم، دا اور ستاسو مولا دی. هي عونکم ومعینکم، دا مولا دلته په معنا د عون او د معین باندې دی. اور ستاسو مددگار دی، ورځئ ستاسو امداد به کوي. چې دا غوښې د مخونو به دله سیزي او دا شونډه به یې له داسې سوي چې دا بره شونډه به یې د سر نیمې ته رسېدلي او لاندې شونډه به یې په نامه باندې پرته. دا ستاسو مولا دی، ورځئ پې. وبئس المصير، ډېر بد ځای د راتللو دی جهنم. ان شاء الله العزیز سبا تبا الم یئن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد. ان شاء الله سبا به دې ځنه سبق وایو. خو دا پکې هم قرآن ویلي چې که بیا به خلک ډېرې پیدي به پیش کوي. حدیث کې راځي چې الله رب العزت په یو کافر او منافق ته به ووایي چې که دا دنیا د اساسي ټول ستا شي، په قیامت کې به ورته ووایي ته به یې د ځان د خلاصولو دپاره قرباني کې وایي چې بلکل به یې قرباني کوم. نو الله به ورته وایي چې نامرده تا نه خو ما یو معمولي شی غوښتی و او ستا خپل اختیار و ستا په لاس کې او تا نه ورکو. تا دونم نه کول چې زه د یو ګڼلی وې، تا دونم نه کول زما د پیغمبر تصدیق دې کړی وې، تا دونم نه کول چې زما د کتاب تصدیق دې کړی وې، او نن را پاسې اوس پردي خان خیرات کې ټوله دنیا خو ستا نه ده، اوس ته شی خیرات کې ستا چې څه و تا ولې نه خیرات کول. الله رب العزت دې د منافقت نه او د کفر نه موږ او تاسو ټول وساتي، او په خوږ ایمان دی الله تعالی موږ ټول خوشحاله کي، او په قرآن عظیم الشان باندې الله موږ له پوهه راکړي. څنګه چې د پوهې حق دی اخذ دی په الله موږ پوهه کي، او د هغې سره کما حقه د عمل توفیق دی الله راکړي. د دې قرآن نظام دی الله پر تمام دنیا خاص کار پاکستان کې راولي. څوک چې دې لپاره کار کوي په هر رنګ چې کوي، الله ته په دې منډو کې خیر او برکت واچي، او د هغې په نتیجه کې د عمل د قرآن په رنګ کې رنګ کې، د توحید په رنګ کې رنګ کې، د سنت په رنګ کې رنګ کې. ای الله دا ملک د منافقت نه او د کفر نه او د کافرانه نظام نه او د منافقه نظام نه او د فحاشۍ او عریانۍ د نظام نه، د ظلم او د بې انصافۍ د نظام نه الله تعالی دا ټوله دنیا او خاص کر پاکستان خلاص کې. یا الله زموږ ټولو نه راضي شي. څونه زموږ مشران زنانه نارینه وفات دي، خدای هغه ټول وبخي. څونه بیماران دي نه مسلمانانو، خدای شفا کامله عاجله ورکړي. خدای زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي، خاتمه زموږ ټولو په ایمان کې. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه